کو تاسو غواړی چې چینا جبز دکړو نی هاو نی هما نی چاو شما مینګز نو دا شمال ریډیو پروگرام چاینیز لینگویج اوریدل مهیروی د خالی پشپا او بجی او د اتوار پورز لس بجی د خپل کوربا شاه خالد سرا کو تاسو غواړی چې زمونږ سره تماس ونیسئ خپل لګا چاته وې چې تا عمر ترې نی تاو پالا نی تاو تالا او سر بیج کم دے سورنگ دے اگی تمنگا ہانگ تا ویلی کیلے کا شانگ جاو شانگ جاو زبردست او سر بری تا تاو میں ہوئی تاو میں بلکل سر زما چې کوم باقی سبق پاتې دی ان شاء الله دا مې کوشش دی ان شاء الله دا زما کوم دی باقی سبق د چاینا نه وېما چاینا ته بزم داس نه خپل سبق چې کوم مکمل کوم ولته سبق وېما نو دا غره پر از چې کوم نه سر دلته ډیر کوشش کوم مستاسو چاینیز لینګویج یادوم د پاره دی چلته بیا لاټم لګا سانی راته وی کومنګا دعوت تبلیغ کو او مونږه چاینیز زبانی زکو مونږه چیرته چین ته په تبلیغ باندې لا شنو ډیر خلک هم اسلام ته راولې شو نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده صفر نه سلور دوا لنګ جیو سا آر دوا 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 آر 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 سلور درې درې سا سان سان زای چیان پاکستان دوستی زندہ باد بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم د شمال ریډیو قدر مندو اوریدونکو کتونکو په پروگرام چینی جبا کې درته شاه خالد هر کله او په خیر علی وای امید لرم تاسو ټول په صحت خی او دا مهال به د شمال ریډیو چینی جبه پروگرام ته وګی دا مهال تاسو زمونږ پروگرام د ریډیو سره سره په یوټیوب باندې هم اورئ لاړ بشئ یوټیوب ته هلته به سرچ کړئ شمال ریډیو د ټول نه مخکې به سبسکرایب کړئ بیا چې کلم تاسو ته د شمال ریډیو نه د چینی ژبې پروګرام لایو کیږي تاسو ته به نوټیفیکیشن راځي او که څوک په ریډیو باندې اورئ نو خپله کاپي او قلم چمتو کړئ ځان سلیکئ هم او دا پروګرام ریکارډ کوئ هم ښه قدرمندو اوریدونکو او کتونکو راځو به د پروګرام په اړه او په نننی پروګرام کې به تاسو ته زه څه الفاظ وایم وکیبلری او بیا به کوشش کوو چې دا غنه وړې وړې جملې جوړې کړو یو څو ټکي را یو کړو او جمله ته جوړ کړو نو راځو د خپل پروګرام په اړه د ټول نه اولنې ټکی زمونږ سره دی او کو تاسو ځان سره لیکئ نو ډبلیو او لیکئ یعنی مونږ معنی مخکې هم کړی دا او معنی دا مې لکه په پښتو کې مونږ وایو ز په انګلیش کې ول آی استعمالیږي په چینی ژبه کې وو او په اردو کې ول مې مې په انګلیش کې آی او په پښتو کې ز دا زمونږ سره یو ټکی دی د چینی ژبې وو اوس مونږ کوشش کوو او صرف د دې وو دا یو ټکی دی په دې پسې مونږ بل ټکی لږ کوشش کوو چې جمله لږ اوږده کړو نو دا صرف دی وو مې اوس مونږ لګوو چې ووش ووش مې هو مخکې څه شی وو مخکې صرف وو چې مې ټیک ده که نه اوس مونږ ولګوو ووش نو څه شی شو مې هو لا جمله لږ شنو وګړه شو کنه مخکې زمونږ سره صرف په چینی ژبه کې ټکی او چې وو او معنی یې سوا مې نو مونږ اوس بل ټکی ولګا ووش نو بس څه شو مې هو مې هو زه یم
اوس منگا ددی وو ددی سمنگا بل یو ٹکے لگاو لکه مثال په تور باندې دا ود دا ود دا ود دا میرا ود دا میرا چې کله وو راشي کنه نو هغه صرف مې دی خو چې کله سمنگا دا ولګاو ود دا نو به میرا زما ود دا میرا لکه دا اوس منگا کوشش دا وکړو چې د خپل ځان لپاره چې کوم ټکی استعمالیږي مونږ هغه کې جمله جوړه کړه. اولنۍ زمونږ سره وو وو معنی ده مې زه مې زه مونږ سره ولګو چې وو ش مې هو لګم دا جمله اوږده کړه وو ش مې هو زه یم. بیا ودا ودا اګه یو ټکی دی کنه وو خو مونږ سره بل ټکی لګو ودا میرا ودا میرا منګر خپل ځان ته پاره استعمال کړو اوس ته بل کس د پاره منګه استعمالو لکه په انګلیش کې ولا یو شو کنه پورتو کوم چې تاسو یا ته نو په چینی ژبه کې د پاره استعمالېږي نی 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 کو تاسو څوک د ځان سره لیکي کنه په ریډیو باندې اوري نو ان آی ولیکي ان آی نی نی د نی معنا دا تم صحیح ده کنه په اردو کې ته تم ویل کېږي په انګلیش کې یو او په پښتو کې ته مونږ وایو کنه ته یا تاسو تاسو لږ د ادب ټکی دی او ته لسې عام ټکی دی نو تاسو تم نی مطلب دی تم اوس مونږ هغه ټکی ردې سره لګو کوم چې مونږ د وو سره لګولی سمو سره لګولی آها بالکل ٹھیک شمو سره لګولی و کنه ډیر ښه نو د دې سره اوس مونږ لګو ش نو څه به شي نی ش څه به شي نی ش به شي کنه نی ش تم هو نی ش تم هو ته یې په پښتو کې چې مونږ وایو کنه هغه وو ش مې هو نی ش تم هو نو دا مونږ څه شی وایو نی ش وایو کنه نی ش تم هو ته یې. بیا اوس د دې نی سره مونږ بل ټکی لګو کوم چې مونږ د هغه پاسنو سره لګولی و وو هغه نی وو کنه وو نو مونږ دا لګولی وو دا وو اوس به د نی سره مونږ دا ولګو نو څه به شي نی دا نی دا نی دا تمہارا نی دا تمہارا ستا لکه هغه وو ودا میرا ودا میرا نی دا تمہارا نی دا تمہارا. بیا زمونږ سره بل ټکی دا مونږ یو د خپل ځان د پاره استعمال کړه وو بل د بل کس د پاره نی تم کنه او بل تا اوس استعمالو مونږ د بل کس ته هغه کوم چې غایب وي کنه موجود نه نو هغه لپاره مونږ استعمالو تا څه شی تا تا مطلب دی وو هو په اردو کې ورته وو هو او په پښتو کې مونږ وایو هغه څه شی هغه تاسو تاش وو هه لکه تا هغه ټکی دی کنه مونږ اوس صرف هغه ش لګو تاش وو هه تاش وو هه هغه دی. بیا تا دا تا دا اوس کا تا دا اوس کا لکه هغه دا دی کنه د ود دا سم لګولې او میرا نی دا تمہارا اوس تا دا تا دا اوس کا تا دا اوس کا د هغه څه شي اوس کا د هغه. خوش بلټ کی ترازو وومن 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 د مونږ مخ کې ویلم دی ښا وومن هم مونگا څنګه مونگا وومن هم و سر مونگا سره گو ش وومن ش وومن ش هم ہے اگر جمع ہے مونگا یو وومن ش مونگا یو هم ہے. یا وومن دا وومن دا ہمارا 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 زمونگا زمونگا لکه زمونگا پاکستان وومن دا پاکستان کنه لکه زمونگا پاکستان.
بیا دا وځي شو زمونږ لپاره شو کنه لکه وومن همارا هم یا وومن دا همارا اوس مونږ وایو چې تم د پاره د بل چا لپاره مونږ استعمال وکنه نو اگر لپاره د تم د پاره مونږ سره واستیو نیم ویلو کنه لګ مخکې موس مونږ ویل چې نی د تم د پاره راځي نو د نیسه چې کله مونږ منو لګو کنه نیمن نیمن نو دا بشي تم سب نیمن تم سب څه بشي نیمن تم سب یا اوس بل ټکی مونږ ویل نیمن ش نیمن ش تم سب هو تاسو ټول یې نیمن ش تاسو ټول صحیح ده کنه مونږ اول کې ویل چې وو ش مې هو نی ش تم ہو تاش وہ ہے وہ منش ہم ہے او نی منش تم سب ہو تم سب ہو بیا بلٹ کے سمنگل گو دا نی مندا نی مندا تم سب کا ستا سو ٹولو نی مندا تم سب کا ستا سو دا ٹولو مخ کے منگا ویلو کنا او دا میرا نی دا تمہارا تا دا اس کا وہ مندا ہمارا او نی مندا نی مندا تم سب کا تم سب کا ستا سو ٹولو ستا سو ٹولو کا نا بیا بل جملہ تامن تامن لکا منگا چھے ویلو کنا چھے دا غائب دا پارا کم تکیر رازی دا غائب دا پارا تا رازی تا وہو حغا خود یو کس دا پارا تا رازی ٹھیک دا کنا یاد بدا خبر ساتی تا دا وہو پر رازی غائب دا پارا خو چې سي یو کسي تا بیا چې کله ډیری کنه دا هغه سره به مونږه من لګو تا من تا من وو سب تا من وو سب تا من وو سب بیا تا من ش تا من ش وو سب ہے تا من ش وو سب ہے وو سب ہے هغه ټول دی یا تا من دا تامندا تامندا ان سب کا دہغو ٹولو تامندا ان سب کا دہغو ٹولو لیکن منگا وقتی ولکن نیمندا تم سب کا او تامندا ان سب کا دہغو ٹولو کنا لیکن موجود نہیں دلتا صحیح لیکن غائب دی دور وضاحت تو بے ضرورت نہیں کنا انشاءاللہ تاسو پہ پوئی گئے زکا چی زکا تاسو پہ پختو کے خبر کو مکنا خا قدر مندو اوردن کو کتن کو دی پروگرام تے اوزر بیا گو کی روی زر تا بیا وایم پروگرام چائنیز لینگویج کتا زواری چی چینا جبز دکھڑو نی ہاؤں نی ہو ما نی چاؤں شما منگزا نو دا شما ریڈیو پروگرام چائنیز لینگویج اوردل مہر روی د خالی پشپا او بجے او د اتوار پورز لس بجے د خپل کوربا شاہ خالد سرا کتا سواری چی زمونگ سرا تماس ونی سی بلو لگا چا تا ویا کستا عمر چلے نی تاو پالا نی تاو تالا او سر بے جکم دے سور رنگ دے آگی تمانگا ہانگ تا بیلی کیلے تا شانگ جاو شانگ جاو زبردست او سبری تا تاو میں ہوئی تاو میں بلکل سر زما چې کوم باقی سبق پاتې دی ان شاء الله دا مې کوشش دی ان شاء الله دا زبا کوم دی باقی سبق د چاینا نه وایم چاینا ته بزم داس نه خپل سبق چې کوم مکمل کوم ولته به سبق وایم نو دا غره لپاره چې کوم دی سر دلته ډیر کوشش کوم مستاسو نه چاینیز لینګویج یادو ما لپاره دی چلته بیا لاټم لګه سانی راته وی کومنګا دعوت تبلیغ کو او منګا چاینی زبانی زکو منګا چیرته چین ته په تبلیغ باندې لاړ شنو ډیر خلک هم اسلام ته راولې شو نو زمونگ دو ٹلیپون شمیرا دا سپر نہا سلور دوا لنگ جیو سا آر دوا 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 آر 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 سلور دری دری سا سان سان زائی چیان پاچین دوستی سنبا بانکین دوستی زنبا بانکین دوستی ینبا چائنا پاکستان سنبا پاچین دوستی زنبا وان زوی وان زوی در تون اولانه تکیز مونگ سرده وو وو کتاسو زن سر لیکی نو دبلیو
او لیکي ندی منګ معنا مخ کې هم کړی را او معنا یې دا مې لکه په پښتو کې منګ وایو ز په انګلیش کې ول آی استعمالیږي په چینی ژبه کې وو او په اردو کې ول مې مې په انګلیش کې آی او په پښتو کې ز دا زمونږ سره یو ټکی دی د چینی ژبې وو اوس موږ کوشش کوو او صرف د وو دا یو ټکی دی په دې پسې موږ بل ټکی لږو کوشش کوو چې جمله لږه اوږده کړو نو دا صرف دی وو مې اوس موږ لګو چې وو ش مې هو مخکې څه شی وو مخکې صرف وو چې مې ټیک ده که نه اوس موږ ولګو وو ش نو څه شی شو میں ہوں لا جملہ لگا شنو گدا شو کنا مکه زمون سره سره پچینی جب کې ټکی او چی وو او معنی سوا می نو موږ اوس بل ټکی ولګا وو ش نو بس شه شو میں ہو ز یم اوس موږ د دې وو د دې سره موږ بل یو ټکی لګاو لکه مثال په تور باندې دا او دا میرا چې کله وو راشي که نه نو هغه صرف مې دی خو چې کله اوس موږ دا ولګوو او دا نو بیا میرا زما او دا میرا لکه دا اوس موږ کوشش دا وکړو چې د خپل ځان دپاره چې کوم ټکي استعمالیږي موږ هغه کې جمله جوړه کړه اولنی زمونږ سره وو معنا ده مې ز موږ سره ولګو چې وو ش مې هو لکه دا جمله اوږده کړه وو ش مې هو ز یم بیا او دا اکه یو ټکی دی کنه وو خو موږ سره بل ټکی لګو او دا میرا دا خو هغه ټکی شو چې کوم موږ د خپل ځان دپاره استعمال کړو اوس د بل کس دپاره موږ استعمالو لکه په انګلیش کې ولا یو شو که نه او په اردو کې تو موږ استعمالو په پښتو کې موږ وچو تاسو یا ته نو په چینی ژبه کې دې دپاره استعمالیږي نی کو تاسو څوک د ځان سره لیکئ که نه په ریډیو باندې اورئ نو این آی ولیکئ این آی نی د نی معنی ده تم صحیح ده که نه په اردو کې ورته تم ویلی کیږي په انګلیش کې یو او په پښتو کې ته موږ وایو که نه ته یا تاسو لږ د ادب ټکی دی او ته لسې عام ټکی دی نو تاسو تم نی مطلب دی تم اوس موږ هغه ټکی د دې سره لګوو کوم چې موږ د وو سره لګولی وو سمو سره لګولی وو آها بالکل ٹھیک شمو سره لګولې وکنه ډیر ښه نو د دې سره موږ لګو ش نو څه بشي نیشه بشي کنه نیشه تم هو نیشه تم هو ته یې په پښتو کې چې موږ وایو کنه اغه وو شو مې هو نیشه تم هو دا موږ څه شی وایو نیشه وایو کنه نیشه تم هو ته یې بیا اوس د دې نی سره موږ بل ټکی لګوو کوم چې موږ دغه پاسنو سره لګولې وو هغه نی وو کنه وو نو موږ دا لګولې وو دا اوس به د نیشه موږ دا ولګو نو څه بشي نیدا تمہارا نیدا تمہارا ستا لکه هغه ودا میرا ودا میرا نیدا تمہارا نیدا تمہارا بیا زمونږ سره بل ټکی دا موږ یو د خپل ځان د پاره استعمال کړ وو بل د بل کس د پاره نی تم کنه او بل تا اوس استعمالو موږ د بل کس ته هغه کوم چې غایب وي کنه موجود نه نو هغه لپاره موږ استعمالو تا څه شی تا تا مطلب دی وو هو په اردو کې ورته وو هو او په پښتو کې موږ وایو هغه څه شی هغه تا ش وو هو هی
لکه تا هغه ټکی دی که نه موږ اوسه صرف هغه ش لګو تا ش وو ه تا ش وو ه هغه دی بیا تا دا تا دا اوس کا تا دا اوس کا لکه هغه دا دی که نه د و داس هم لګولی و میرا نی دا تمہارا اوس تا دا تا دا اوس کا تا دا اوس کا د هغه څه شی اوس کا د هغه خوز بلټ کی ترازو وومن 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 د مونږ مخکې ویلې هم دی ښه وومن هم مونږ څنګه مونږ وومن هم اوس سره مونږ څه لګو ش وومن ش وومن ش هم ہے اگر جمع ہے مونگ یو وومن ش مونگ یو ہم ہے یا وومن دا وومن دا ہمارا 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 زمونگا زمونگا لیکن زمونگا پاکستان وومن دا پاکستان کنا لیکن زمونگا پاکستان بیا دا اوس شو زمونږ لپاره شو کنه لکه وومن همارا هم یا وومن دا همارا اوس موږ وایو چې د تم دپاره د بل چا دپاره موږ استعمالو که نه نو هغه لپاره د تم دپاره موږ څه راوستې وو نیم ویلو که نه لږ مخکې اوس موږ وویل چې نی د تم دپاره راځي نو د نی سه چې کله موږ من ولګو که نه نیمن نیمن نو دا به شي تم سب نیمن تم سب څه شی به شي نیمن تم سب یا اوس بل ټکی منگا نیمن ش نیمن ش تم سب ہو تاسو ټول یې نیمن ش تاسو ټول صحیح ده کنه منگا اوله کې ویل چې وو ش مې ہو نی ش تم ہو تا ش وو ہے وو من ش هم ہے او نیمن ش تم سب ہو تم سب ہو بیا بل ټکی اوس منگا لګو دا نیمن دا نیمن دا تم سب کا ستاسو ټولو نیمن دا تم سب کا ستاسو د ټولو مخکې موږ ویلو کنه و دا میرا نی دا تمہارا تا دا اوس کا وومن دا ہمارا او نیمن دا نیمن دا تم سب کا تم سب کا ستاسو ټولو ستاسو ټولو کنه بیا بل جمله تامن تامن لکه موږ چې ویلو کنه چې د غایب دپاره کم ټکی راځي نو د غایب دپاره تا راځي تا وو هغه خو د یو کس دپاره تا راځي ټیک ده کنه یاد به دا خبره ساتئ تا د وو لپاره راځي غایب دپاره خو چې څه یو کس تا بیا چې کله ډیری کنه نو د هغه سره به موږ من لګو تامن تامن وو سب تامن وو سب تامن وو سب بیا تامن ش تامن ش وہ سب ہے تامن ش وہ سب ہے وہ سب ہے ہغه ټول دی یا تامن دا تامن دا تامن دا ان سب کا دهغه ټولو تامن دا ان سب کا دهغه ټولو لکه موږ وختي ویل کنه نیمن دا تم سب کا او تامن دا اون سب کا دهغو ټولو کنه لکه موجود ندی دلته صحیح ده کنه غایب دی ډیر وضاحت ته خو به ضرورت نه کنه انشاء الله تاسو په پوهیږئ ځکه چې زه خو تاسو ته په پښتو کې خبرې کوم کنه چم پروګرام واورېدو تاسو ډیره زیاته مننه او امید لرم چې تاسو به ترې ډیره زده کړه کړی د چینی ژبې د پروګرام وخت سرته رسیدلی دی د یو بل پروګرام پورې شخلی ته ورکړه اجازت زچی آن پروګرام چاینیز لینگویج کو تاسو غواړی چې چینا ژبه زده کړو نی هاو نی هو ما نی چاو شما مینځ نو دا شمال ریډیو پروګرام چاینیز لینگویج اوریدل مه هیروي د خالی پشپا او بجی او د اتوار پورز لس بجی د خپل کوربا شخالیت سره
کو تاسو غواړی چې زمونږ سره تماس ونیسئ خپل لګا چاته وې چې تا عمر څه دی نی تاو پالا نی تاو پالا او سر به کوم دې سورنګ دی هغه تمنګا هانګ تا ویلی ها بالکل کېلې تا شان جاو شان جا زبردست تاو می بالکل سر زما چې کوم باقی سبق پاتې دی ان شاء الله دا مې کوشش دی ان شاء الله دا زبا کوم دی باقی سبق د چاینا نه وېما چاینا ته بزم دا اسنه خپل سبق چې کوم دی مکمل کوم ولته سبق وېما نو دا غره پر از چې کوم دی سر دلته ډیر کوشش کوم مستاس نو چاینیز لینګویج یادوم ته پر دې چلته بیا لاټم لګه سانی راتوي کومنګ دعوت تبلیغ کو او منګ چاینیز زبانی زکو منګ چیرته چین ته په تبلیغ باندې لا شنو ډیر خلک هم اسلام ته راولې شو نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942 2 2 2 RRR 3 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
Pakistan, Zindabad. Pakistan, Zindabad.